بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. قدرمنو دوستانو او د عرفان خبرونې مینوالو ستړي مسئ. الله تعالی دې وکړي چې تاسو ټول به جوړ یاستئ. الله تعالی په قرآن کریم کې تر 1400 زیات آیاتونو کې د خپلو مخلوقاتو او د کائناتو په اړه یادونه کړې ده. په مختلفو آیاتونو کې کائنات، اسمانونه، ځمکې، ورځ او شپه او ستوري او ونې او بوټي او نهرونه او سمندرونه و غیره و غیره په ډیرو مخلوقاتو باندې فقط اشارات شوي دي. لیکن نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دغو آیاتونو تفسیر نه دی کړی په خپل زمانه کې، او نه الله تعالی د دغو آیاتونو جزئیات بیان کړي یا د دغو مخلوقاتو د دې کائناتو جزئیات بیان کړي دي، نه دي بیان کړي. ولی؟ ځکه په کوم وخت کې چې د آیاتونو نازلېدل په هغه وخت کې د انسانانو فهم ډیر ټیټ و د کائناتو په اړه. البته د انسانانو معلومات د اسمانونو، د ځمکې او د نورو شیانو په اړه ډیر کم و. نو که چیرې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دغو آیاتونو شرح او تفسیر د هغه زمانې د خلکو د افکارو او د فهم مطابق کو، نو په اوس زمانه کې چې نوی ابتکارات او نوی معلومات او نوی اکتشافات شوي دي، شاید هغه خبرې به بیا د دې سره په ټکر کې راتلي. او که چیرې د هغې زمانې د خلکو د افکارو څخه لوړ هغه د کائناتو د اصلي صورتحال په شکل باندې د دې تشریحات بیان کړي وای، نو شاید د هغې زمانې د خلکو ذهن او فکر نه وای ورسېدلی او سر نه وای پرې خلاص شوی. او بل علت دا چې د دغو کائناتو د جزئیاتو د معلوماتو سره د عقیدې کوم اړخ هم نه دی تړلی. یعنی عقیده کې ضرور نه ده چې ته حتما د کائناتو په ټولو جزئیاتو باید خبر وي او په هغه باندې د باور وي، نو ته مسلمان یې او که نه یې. له همدې امله نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دغو آیاتونو تفسیر او تشریح دا د وخت علماو او د آینده انسانانو ته پرېښې ده چې په خپله هغوی په دې کې فکر وکړي. بل علت دا دی چې انسان په دې مکلف شوی دی، انسان په دې مکلف شوی دی چې د الله تعالی په کائناتو کې فکر وکړي او اکتشافات وکړي. افلا یتدبرون القرآن؟ آیا دا خلق په قرآن کې او د الله تعالی په خبرو کې، د الله تعالی په کلام کې تدبر نه کوي؟ آیا پلټنې نه کوي چې د دغو آیاتونو، د دې معجزاتو، د دې عالی کلام تر شا د الله تعالی څومره عجائب پراته دي؟ سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. الله تعالی وایي زه انسانانو ته د وخت په تیریدو سره، وخت په وخت په د کائناتو په آفاقو کې او په خپله د دوی په نفسونو کې، د دوی په جسمونو کې خپل د قدرت علائم او د قدرت نښې ورښکاره کومه. حتى يتبين لهم أنه الحق، د دې لپاره چې دوی ته دا څرګنده شي چې دا قرآن چې څه ویلي دی دا حق دی. له همدې امله دا یو ډېر لوی بحث دی دوستانو، چې د الله تعالی په کائناتو کې سړی فکر وکړي او کائناتو ته ورننوځي، د کائناتو په اړه معلومات وکړي او بیا قرآن ته مراجعه وکړي چې د دې کائناتو په اړه قرآن څه ویلي دي یا نبوي احادیثو څه ویلي دي، البته مجمل او مختصر څه ویل شوي دي. نن په دې خپرونه کې زه غواړم چې د کائناتو د عمومي اوضاع په اړه مختصرا یو څو خبرې وکړم. دا بحث دومره پراخ دی چې په ساعتونو هم بحث پې وکړي نو نه تمامیږي. او که جزئیاتو ته داخل سي، د انسان د یوې ګوتې څخه رانیولې یا د یوې سترګې څخه رانیولې او بیا پسې ورځه د انسان ټول جسم او بیا پسې ورځه
د انسان محیط، د ځمکه، بیا د دې څخه اخواته نور اجرام، بیا سیارې، بیا ستارې، بیا ورپسې فلکی نظامونه، کهکشانونه، اسمانونه او دغه ور اخواته چې انسان نه خبره دی. بیا بیرته راسه په ځمکه کې ډول ډول سمندرونه، د سمندرونو لاندې حالات، غرونه، په غرونو کې دننه څه، په خپله غر څه شی دی او وغیره وغیره. دا څومره کائناتو کې چې سړی فکر کوي نو پرته له تعجب نه، پرته له حیرانتیا نه انسان ته بل څه شی نه په لاس نه ورځي، سړی حیران شي. نن مختصر تصویر د سره شریکوم د دې کائناتو. شلمه پیړۍ کې ساینس پوهانو تحقیقات وکړل او دوی ته څرګنده شوله چې دغه کائنات د یو لوی انفجار په نتیجه کې رامنځته شوي دي. کائنات، دا ټول کائنات دا د یو لوی انفجار په نتیجه کې رامنځته شوي دي او د دې انفجار په پایله کې بیا ځمکه او نورې ستارې او سیارې او اجرام او نور ټول سیستمونه رامنځته شوي دي. همدا ټکی الله تعالی په قرآن کریم کې بیان کړی دی. الله تعالی په سورة انبیاء کې فرمایي اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما. و آیا دا کافران نویني چې دغه ځمکه او د اسمانونه او ځمکه، یعنی دا ټول کائنات، دا کانتا رتقا، دا یوه ټوټه یو بل سره نښتي وو، یو له بل سره نښتي وو او یوه ټوټه وه. ففتقناهما، موږ بیا سره جلا کړل. ساینس پوهان وایي چې انفجار رامنځته شوی دی، لیکن انفجار مفکوره ده، درسته ځکه نه ده چې د انفجار په پایله کې تخریب رامنځته کیږي او ګډوډي رامنځته کیږي، هر څه سره له منځه ځي. لیکن د دغه جداوالی په پایله کې دې ته جداوالی او یو نوی نظم او یو نوی ضبط او یو نوی سیستم ایجادول ورته ویلی شو. ځکه چې د دوی په اصطلاح د انفجار په پایله کې په دنیا کې یو منظم سیستم رامنځته شوی دی. په دنیا کې یو منظم سیستم رامنځته شوی دی. لمر په خپل وخت او په خپل سرعت حرکت کوي. روشنایی د لمر دې ته خپل اندازه ټاکل شوې، شپه ورځې ته خپل اندازه ټاکل شوې ده، بارانونو ته، وریځو ته او څومره کائنات چې دي دې ته خپل سیستم ټاکل شوی دی. بیا په ځمکه کې چې څومره کائنات دي او څومره مخلوقات دي ته خپل سیستم ټاکل شوی دی. د انسان پیدایش، د انسان په جسم داخل کې چې څومره سیستمونه دي، څومره پیچیدګۍ دي، دغه راز انسان ته چې الله تعالی څومره مخلوقات مسخر کړي دي، دا خپل یو منظم سیستم دی. نو په دې لحاظ موږ نسو ویلی چې دا یو انفجار و، بلکې دا یو فتق و، یو جداوالی و او د دې دپاره و چې الله تعالی دې ته یو منظم سیستم ورکړي او په نتیجه کې د کائناتو او د مخلوقاتو یو پراخ نظام رامنځته کړي. دا یو اړخ. دویم اکتشافات په شلمه پیړۍ کې چې وشول هغه دا دي چې دغه کائناتو کې وخت په وخت وسعتونه راځي، وسعت راځي او نوی شیان، نوی سیارې، نوی اجرام، نوی جسمونه، نوی مخلوقات پیدا کیږي. ساینس پوهان یو کال تحقیقات کوي، په فضا کې یو شی ویني، لیکن بل کال چې بیا ګوري هلته نوي شیان ایجاد شوي وي. همدا ټکی په قرآن کریم کې الله تعالی بیان کړی دی. الله تعالی فرمایي چې والسماء بنیناها بأید وإنا لموسعون. و اسمان موږ په خپل لاس او په خپل قدرت جوړ کړی دی. وإنا لموسعون، او موږ دې ته پراخي ورکوونکي یو. یزید فی الخلق ما یشاء. بل ځای کې فرمایي الله تعالی په خپل خلقت کې زیاتوالی کوي چې څه شی الله تعالی وغواړي. نو دا هم ثابته ده چې کائنات چې دا څومره کائنات دي چې انسان د دغو کائناتو
شاید په میلیونونو برخو کې یوې برخې ته رسېدلی وي، شاید په میلیونونو برخو د دې کائناتو کې یا په میلیاردونو برخه د دې کائناتو کې انسان یوې وړې برخې ته رسېدلی وي، لیکن په همدې وړه برخه کې هم الله تعالی چې انسان ور رسېدلی او چې نه دی ور رسېدلی هم په دې ټولو کې الله تعالی وسعت راولي، الله تعالی په دې ټولو کې پراخوالی راولي، نوي نوي شیان ایجادوي. دا دویمه خبره. دریمه خبره دا ده چې ساینس پوهان وایي، اوسني د شلمې پیړۍ ساینس پوهانو دا مفکوره ورکړې ده چې دا کائنات په کوم شکل ایجاد شوي دي یا منځته راغلي دي. دوی په باور دوی وایي چې دا طبیعي راغلي، خو نه طبیعي نه دي، د دې تر شا یو عظیم یو لوی ذات دی چې هغه دا مدیریت کوي. دوی وایي چې دغه کائنات چې په کوم شکل راغلي دي، دا علایم د دې کائناتو د دې نړیوال نظام او د دې فلکي نظامونو دا څرګندونه کوي چې دا کائنات یو وخت کې بیرته خپل اصلي حالت ته ګرځي، یا دا چې د هر څه له منځه ځي. همدا ټکی په قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي وَيَوْمَ نَطْوِي السَّمَاءَ كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ. وایي هغه وخت یاد کړه، هغه وخت در په یاد کړه چې موږ به د اسمان داسې راونغاړو لکه د لیکل شوو پاڼو رانغاړل، یا داسې او یا داسې رانغاړل. د اسمان به ټول راټول کو، کما بدأنا اول خلق نعیده، اول چې مو دا کائنات څنګه پیدا کړي دي بیرته همغه حالت ته ورولو او هماغسې بیرته پیدا کوو. دا کائنات دا بیرته له منځه ځي او انسانان یو نوي ژوند ته داخلیږي چې هغه بیا د حساب او کتاب او قیامت ته، او بیا څوک جنت او څوک جهنم ته ځي. دا یو عمومي تصویر چې ما تاسو ته درکړ. دویمه موضوع چې زه غواړم دوستانو د الله تعالی د کائناتو په اړه تاسو سره شریک کړم، او دا څه مهمه ده چې د الله تعالی په کائناتو کې فکر کول دا د انسان عقیده پخوي. انسان باوري کوي چې د دومره لوی مخلوق تر شا حتما یو خالق، یو مربي او یو راهنمایي ورکوونکی، یو امر ورکوونکی حتما موجود دی. ګورئ موږ تاسې چې په لاره یو چیرې یو دانې ووینو، وړې دانې یا شګې یا ډبرې غورځېدلې دي او ګډې وډې پرتې دي، ویلی شو چې دا دلته غورځېدلې دي، په خپله غورځېدلې یا یو چا څخه غورځېدلې دي. لیکن که کله یو ځای یو سیستم ووینو یا دانې ووینو یا هر څه ووینو چې هغه په منظم شکل ایښودل سوي وي، نو څوک نه وایي چې دا غورځېدلې وای، نه دا ایښودل سوي دي. یا یو سیستم وګورو چې هغه کار کوي، یو ماشینري ده هغه په منظم شکل باندې تولیدات کوي، نو موږ نسو ویلی چې دا په طبیعي شکل روان نه ده دا ماشینري او دا خپله جوړه سوې ده او خپله روانه ده. نه، وایو چې دا یو چا جوړه کړې ده، یو څوک د دې رهنمایي کوي، رهبري کوي. نو کله چې انسان د یو کوچني شي په اړه دا تصور لري چې هغه یو منظم سیستم باندې چلیږي، کله چې انسان دا فکر کوي چې دا د دې تر شا یو څوک ستا، یو اډمین شته، یو استاد شته، یو انجینر شته، یو مخترع شته چې دا جوړ کړی او دا رهبري کوي، نو د دې دومره کائناتو په اړه څنګه انسان تصور کولای شي چې دا د په طبیعي شکل مخته روان وي؟ د دې منظم کائناتي نظام په اړه انسان څنګه دا باور کولای شي چې دا په خپله چلیږي؟ دا منظم سیستم چې د دنیا روان دی، هر څه ایسته پرېږده، که نور شی نسي محسوسولی، دا ستا په جسم کې چې کوم منظم سیستم روان دی، ته چې پړ مخې هم پروت وي یا سر دې لاندې وي او پښې دې پورته وي، یو شی چې وخورې، یو شی چې خولې ته واچوې، ستا په دې ستوني کې داسې سیستم الله تعالی جوړ کړی دی چې هغه لوړ خیجوي. اوس خو که ته وایه چې زه ناست یم او خوراک کوم، اتومات هغه لاندې قوه جاذبه لاندې ځي، نو شاید مشکل نه وي،
او په خپله ځي لاندې لیکن که انسان په دې بل مخ واوړي هم انسان ته الله تعالی په دې جسم کې دا سیستم ورکړی دی چې دا خوراک او څښاک هر څه کش کوي. دا څوک مخ ته وړي؟ دا ته چا جوړ کړی؟ دا ستا لاسونه، دا ستا دماغ، دا ستا سترګې، دا ستا خوله، دا پوزه، دا غوږونه، دا ستا قوت. په ځان کې لږ فکر وکړه په تا کې څومره عجایب او غرایب دي. دا چا جوړ کړي دي؟ دا په خپله طبیعي جوړ شوي دي. ته چې د یو ماشین په اړه باور نشي کولی چې دا په خپله جوړ شوی دی، چې یو کوچنی ماشین دی او یو عادي شی تولیدوي او ټول اپشنونه یې 100 او 200 او 500 دي. کله چې دغه په اړه ته تصور نشي کولی، ته دا باور نه لري چې دا په خپله جوړ شوی دی، بلکې وایي چې دا یو چا جوړ کړی. بیا د انساني جسم په اړه ته څنګه دا تصور کولی شي په داسې حال کې چې د انسان په جسم کې میلیاردونه اپشنونه دي، میلیاردونه اپشنونه دي، میلیاردونه اپشنونه دي، میلیونونه نه، میلیاردونه. دا چا جوړ کړی او څوک یې راهنمایي کوي؟ ته په خپله کوي؟ بیا ولې مرګ له ځانه نشي ګرځولی؟ بیا چې کله یو ځای فلج سي ولې نسي جوړولی؟ خو په دې پوه شه چې د دې ټولو شیانو تر شا د الله تعالی یو لوی قدرت او د الله تعالی یو عظیم نظام او قدرت دا جوړ کړی دی، پیدا کړی دی او دا مخ ته وړي. درېیمه خبره چې زه غواړم تاسو سره بحث پرې وکړم، هغه د الله تعالی په کائناتو کې دغه غرونه دي. دا موږ تاسو چې وینو دا زما شاته چې څومره شاوخوا دا لوی لوی غرونه دي چې دا د الله تعالی د کائناتو په برخه کې ډېر کوچني ذرات دي. موږ تاسو په خپل وطن کې ډېر لوی غرونه لرو، داسې غرونه چې ورختل ډېر لوی د درون کار سخت کار دی. بیا د نړۍ په کچه تر دې لوی غرونه، بیا د سمندر لاندې تر دې لوی غرونه. نن د غره په اړه یو څو لنډې خبرې درته کوم دوستان. ساینس پوهان وایي دا غرونه د ځمکې له ایجاد وروسته ایجاد شوي دي. دا غرونه د ځمکې له ایجاد وروسته او په داسې شکل دوی وایي د ځمکې په منځ کې خو ډېر لوړ حرارت موجود دی. د دغه حرارت په پایله کې وایي ساینس پوهان وایي د دې حرارت په پایله کې یو حرکت رامنځته شوی دی او یو انفجار رامنځته شوی دی، بیا په ځمکه کې غرونه راوتلي دي. د دوی باور داسې دی او وایي چې ځمکه اول په خپل ذات کې نرمه وه ډېره او شورېدله ډېره، حرکت یې کاوه، بیا وروسته په دې کې غرونه ایجاد شول او غرونو سره بیا دا ځمکه محکمه شوله. همدا عین ټکی په یو حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي ځمکه چې اول پیدا شوله خوځېدله، حرکت یې کوه، نرمه وه، حرکت یې کوه. بیا الله تعالی په دې کې غرونه د میخونو په شکل ودرول او پیدا یې کړل. قرآن کریم کې هم الله تعالی فرمایي چې افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت. انسانانو ته وایي آیا دا انسانان نه ګوري چې دا اوښ څنګه پیدا شوی دی؟ و الى الجبال كيف نصبت. او دا ځمکه غرونه دا څنګه نسب کړل شوي دي؟ همدا نظریه تاییدوي قرآن کریم چې غرونه وروسته درول شوي دي په ځمکه کې. او بل په سورة نبا کې الله تعالی فرمایي چې والجبال اوتادا، دا غرونه الله تعالی میخونه پیدا کړي دي. ګوري د میخ صفت دا دی چې ډیره برخه دننه وي او برخه د باندې وي. د دې آیت له نازلېدو وروسته په 20 پیړۍ کې البته ساینس پوهانو څېړنې وکړې چې غرونه څه ډول میخونه دي. په 2014 کال کې د جنوبي کالیفورنیا د پوهنتون یو څېړونکي استاد میګهان میلر په نامه د یوه څېړنه ترسره کړله په سمندر کې او په غرونو باندې، البته په غرب کې. او د خپلې څېړنې وروسته چې د ډېرو امکاناتو ډېرو پرمختللو وسایلو څخه په دې کې استفاده شوې وه، دې ټیم ته څرګنده شوله چې
غرونه په کوم شکل ولاړ دي یا څومره اندازه چې د ځمکې په سر دي د دې 9 برابره په اوسط ډول، بعضې زیات بعضې کم، 9 برابره په ځمکه کې دننه دي. دوی ویل چې په یو غره باندې موږ دا تحقیقات وکړل چې هغه 4 کیلومتره جګوالی درلودی، لیکن کله چې موږ تحقیقات وکړل هغه په ځمکه کې دننه 15 کیلومتره ژور و. والجبال اوتادا، الله تعالی وایي چې دا غرونه دا ما میخونه پیدا کړي دي. بل آیت کې الله تعالی فرمایي د غرونو په اړه وایي وترى الجبال تحسبها جامده وهي تمر مر. دا یو عجیبه نقطه ده. ساینس پوهان د ځمکې په طبقو ویشلې دي. د ځمکې وایي تخته ده، او بیا د هره تخته له بلې تختې څخه د وخت په تېرېدو سره کله کله جلا کیږي، او دوی وایي چې دغه زلزلې چې رامنځته کیږي هم دغه د ځمکې طبقې او تختې چې سره ولګېږي نو بیا یو زلزله رامنځته چې د دوی په باور. یو څه موده وړاندې زه هرات ته تللی وم، بیا دغه ټاپي پروژه چې په کومه سیمه را تېرېږي هلته ترکمنانو انجینرانو موږ ته وویل چې په دغه ساحه کې د ځمکې د هندوستان او د منځنۍ اسیا، د هندي قارې او د منځنۍ اسیا د قارې کومې د ځمکې کومې تختې چې دي دلته سره جلا شوي دي. نو موږ د پایپلاین چې تیرو نو په دغه ساحه کې چې دغه طبقې سره جلا کیږي موږ هغه د ځمکې حرکت او بیلوالی او آینده کې د زلزلو ویره دا هم موږ په نظر کې نیولې. دلته مو یو خاص تکتیک کارولی دی د پایپونو دپاره چې تخریب نشي. همدا ټکی په قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي چې وترى الجبال تحسبها جامده وهي تمر مر سحاب. وایي ته دا لوی غرونه وینې، ته داسې ګمان کوي چې دا منجمد ولاړ دي، وهي تمر مر سحاب، خو دا وایي د وریځو په شکل حرکت کوي. د دې تفسیر ځینو علماو دا کړی دی چې د قیامت په ورځ چې کله قیامت قایم سي نو دا غرونه به ټول روان کړی شي. وتسير الجبال سيرا، یو تفسیر دا شوی. لیکن یو تفسیر علماو دا کړی دی چې دا خپل غرونه چې دي دا د وخت په تیریدو سره معمولی حرکت کوي. د ځمکې طبقات له یو ځای څخه بل ځای ته حرکت کوي، او دا خپل حرکت دا په خپل د الله تعالی د قدرت یو لوی نشانه مشتشي چې الله تعالی دا دومره درانه غرونه هم یو ځای نه بل ځای ته انتقالوي، حرکت ورکوي، او دا خپل په دې حرکت کې تسبیح وایي. وان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. هر څه په خپل حرکت او په خپل جریان کې د الله تعالی تسبیحات وایي او د الله تعالی لویي بیانوي، او دا ثابتوي چې د دې لوی مخلوقاتو او د دې دومره عظیم سیستم تر شا د الله تعالی یو لوی ذات او لوی قدرت موجود دی. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. په دې خبرونه کې دوستانو ما تاسو ته یو عمومي تصویر درکړ د کائناتو په اړه. په راتلونکو خبرونه کې به هڅه کوو چې د کائناتو په مختلفو اړخونو باندې د انسان له جسم څخه رانیولې سیستم څخه رانیولې د ځمکې تر مخلوقاتو، غرونه، سمندرونه، فلکیات او نور سیستمونو باندې تاسو سره خبرې وکړو، تر څو موږ تاسو ته زموږ ستاسې عقیده په دې راسخه او یقیني او باوري شي چې د دې دومره کائناتو دومره لوی نظام تر شا یو ذات موجود دی، او د الله تعالی د وحدانیت او د وجود د الله تعالی د وجود عقیده مراسخه شي، او په دې باور شو چې الله تعالی واجب الوجود دی، موجود دی، او دا ټول کائنات الله تعالی مدیریت کوي، او الله تعالی د دې ټول کائناتو خالق هم دی او ربی هم دی، پیدا کوونکی هم دی او چلوونکی هم دی، تربیت کوونکی هم دی، او د دې ټولو کائناتو فنا کوونکی هم دی. تر بیا چې په نورو خپرونو کې په همدې موضوعاتو له تاسو سره حاضرېږم، تاسو په لوی او مهربان او لوی خالق الله تعالی باندې سپارم. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.